Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, brothers, patir class ki mung right click pop-up menu new screen resolution gadgets pada bandi kar kadeo. Aunan razu personalize bandi kar kao. Pa personalize ki lumre mung saral da chita sa sakhkari mukhamakh. Da mung saral sidi themes di. چې کله موږ په سنگل کلیک واخلو د کمپیوټر هغه شاته ډسپلی چې کوم ده هغه ورسره اتوماتیکلی تغییر کوي. نو هر یو تیم چې تاسو په خوشي سنگل کلیک پرې اخلئ د کمپیوټر ډسپلی مو سره څنګه کیږي سیټ کیږي. راځو دلته موږ سره یو آپشن دی ګیټ مور تیمز آن لاین. که چیرته موږ د انټرنیټ سره وصل یو نو ډایرکټلی کولی شو چې د انټرنیټ څخه تیمز شکو ډاونلوډ کوو خپل ډیسکټاپ ته راوړو. چې کله موږ په دمانه کلیک کوو ډایرکټلی هغه ویب سایټ ته موږ چک کیږي او بوزي هغه ویب سایټ نه موږ کولای شو خسته خپل تیمز چکو ډاونلوډ کړو. خو ما سره انټرنیټ ډېر ویک دی دا به زه کلوز کړم. دا ډېر سمپل خبرې دي. راځو اصلي درس ته چې موږ سره دی چینج ډیسکټاپ آیکنز په دمانه خبرې کوو. نو چې کله زه په چینج ډیسکټاپ آیکنز باندې کلیک واخلم برادرز او دلته تاسو چې کوم آیکنز ښکاري دا یو دا موږ سره سیستم آیکنز دي لاندې موږ سره شیپس دي. که زه دا چیک مارک کیسه کوم د مثال په ډول سره او بعد هغې نه زه په اپلای باندې کلیک واخلم او بیا اوکې کوم کلوز یې کوم دا نو هغه سیستم آیکنز چې ما سره کوم په ډیسکټاپ باندې ول هغه ما سره څنګه شول کلوز شول. دوباره زه سیستم آیکنز راوستل غواړم نو رایټ کلیک به واخلم چیرته به راشم پرسونلایز ته او پرسونلایز کې به چینج ډیسکټاپ آیکنز ته راشي او دلته چې کوم آیکنز تاسو غواړئ دوباره راولئ هغه ته به صرف داسې چیک مار آن کړئ. زموږ چې کمپیوټر ریسایکل بین کانټر پینل آیکنز یې ما سره راشي نو بعد هغې نه موږ چې وکړو اوکې باندې به کلیک وکړو. راځو اوس ګورو دلته موږ هغه کمپیوټر او ریسایکل بین او کانټر پینل آیکنز ما سره څنګه شول ټول را دوباره راځو بیا رایټ کلیک اخلو او پرسونلایز سره راځو. په دې کې موږ سره برادر نور څه آپشنز دي چې چینج ډیسکټاپ آیکنز باندې موږ کله کلیک واخلو دلته موږ سره د هغه سیستم آیکنز موږ سره څه دي شیپس دي. لکه د مثال په ډول سره ما سره کمپیوټر دی یوزر فایلز دي نیټورک دی ریسایکل بین فل ریسایکل بین ایم تي دغه پنځه آیکنز چې تاسو ښکاري دا سیستم آیکنز دي. زه غواړم د شیپ تغیر کړم. لکه د مثال په ډول سره کمپیوټر دی فلحال د دې شیپ داسې دی نو زه راځم په څه باندې کلیک اخلم په چینج آیکن باندې کلیک اخلم. زه وایم چې دا آیکن دې راشي نو اوکې اپلای. اوس ما سره د کمپیوټر هغه آیکن څنګه شي اوسي تغیر شو. دوباره راځم اور تم چینج ډیسکټاپ آیکنز ته راشه او دی نور آیکنز چې دا کوم سره دی لکه یوزر فایلز نیټورک د کوم هم تغیرات راوستل شو هغه سیستم آیکن چې کوم سره دی انتخابو چینج آیکن باندې کلیک اخلو چې کوم شیپ زمو خو خوسي هغه ورته موږ چې کوو اساین کوو. دلته تاسو ګورئ دي دوه آیکنز تا موږ سره ریسایکل بین فل ریسایکل بین ایم تي په دې کې موږ سره چې کله ریسایکل بین فل وسي نو دی ګلاس کې موږ سره څه پراته دي چې کله موږ سره ډیلیټ کړو دا به داسې شکل غوره کړي او چې کله ریسایکل بین خالی سي نو موږ سره به دا ریسایکل بین په داسې شکل کې وسي. زه راځم ورته وایم چې ریسایکل بین فل کله ریسایکل بین فل شي ما سره دي دا د کراس په شکل کې دا علامه راشي. زه ور دا آیکن اساین کوم او اپلای کوم خو چې کله ریسایکل بین خالی وسي چینج آیکن تر اعظم اور ته ما سره در ریسایکل بین داس شکل غوړ کی چیک مارک در راشي ما سره. اوس دل تر ازو موږ دل ګورو چې ریسایکل بین ما سره څنګه دی. اوس ما ته معلومی چې ریسایکل بین کیس په حال سنشته دی که زه رائټ کلیک واخلم نیو تر راشم د مثال په ډول سره ما یو فایل کریټ ک او دی فایل باندې رائټ کلیک اخلم او بعد اغه نه راځم ډیلیټ باندې کلیک اخلم او دا فایل چې ډیلیټ کوم او به په یس باندې کلیک اخلم. نو زه کرا شم اوس ریسایکل بین وګورم. ریسایکل بین کې ما سره یو څه پراته دي یعنی یو فایل مو ډیلیټ کړی دی او هغه مو سره په ریسایکل بین کې پروت دی. بیا نو کوم رایټ کلیک واخلو او ایم تي ریسایکل بین ته راشو او په دې باندې کلیک واخلو او بیا یس کو او دا ډیلیټ کړو نو بیرته کرا شو ریسایکل بین ته مو سره بخای چې ریسایکل بین کې څه په حال نشته دی چې کله مو څه فایلز څه ډیلیټ کو نو مو سره په ریسایکل بین څه شکل غوړه کوي برادرز. موږ سره ریسایکل بین داسې د کراس علامه برازي او چې کله موږ ریسایکل بین څخه څه ډیلیټ کوو خالی کوو ایم تي شي موږ سره د چیک مارک علامه برازي دا به ولې راځي. دا ځکه چې چینج ډیسکټاپ آیکنز کی ورته ما دا سیټینګ کړل دي
چې کله ریسایکل بین فولی نو داسې شکل دی غوره کوي، چې کله خالی وسی نو داسې شکل دی غوره کوي. یو څوک وایي دا هر څه عادي حالت ته راوله، نو زه وایم چې کمپیوټر دی دا آیکنز غواړم عادي حالت ته راوله، نو په ده باندې به کلیک واخلم. ما سره دلته آپشن دی د څه په نوم ریسټور ډیفالټ، نو چې کله زه ریسټور ډیفالټ باندې کلیک کوم او بیا اپلای کوم د کمپیوټر هغه پخوانی حالت داسې وو. ریسایکل بین فول دا مادي حالت تراولی اپلای کی، ریسایکل بین امتی دا ایچ ان ایوری تھنگ ما سکلر ٹول ادی حالت تراوسای. اوس برادر سگو ریسایکل بین چکل فلو سیدا شکل ورک او چکل خالی سیدا شکل دا بای ڈیفالٹ ونڈوز چکل مون انسٹال گدا سی اوس گور از رازم رائٹ کلک خن فولڈر جوڑو ما او بیت دا فولڈر ز ڈیلیٹو ما ختمو ما. یس ریسایکل بین سنگ شو دا گلاس کی چپرات دی چکل خالی کی بیتا نو بیت دا گلاس سنگ شیتا سرا خالی شي سره څه پکې نه اوسي، نو دا به ډیفالټ داسې اوسي. او که تاسو پکې تغیرات راولئ نو کلیک اخلي او چینج آیکن ته راځئ، په دې کې تغیرات راوستلی شي. راځو یو آپشن دی موږ سره الاو تیمز ټو چینج سټاپ آیکنز، دا څه لپاره استعمالیږي؟ که زه راشم د کمپیوټر آیکن ته او په ده باندې کلیک واخلم چینج آیکن، دا آیکن مې ورته انتخاب کړ اوکې مې کړ او اوس راځم دا آیکن ګورم. آیکن ما سره تغیر دی برادرس، صحیح؟ راځم بیرته د وخت کې چینج سٹاپ آئیکن سره زو او په الاو تیم سچ مار آن دی. ګورې د مقصد دا دی چې کله ز بیک گراوند چینج کوم او تاسو دی آئیکن سره تغیر ورکړی وسی، دا آئیکن ته تغیر ک چک مار آن دی او ته راځي بیک گراوند چینج کی. بیک گراوند چینج کی نو دا به اتوماتیکلی چکی چینج کوي ور سره ادي حالت ته راځي. اوس ګورې دا آئیکن ما او چک دا تیمز ما اپلای ک، د چې راشم د کمپیوټر آئیکن څنګه شو ادي حالت ته راځي. ولی ادی حالت تراغی زکر چی چینج سٹاپ آئیکنز کی موسر یو آپشن دے allow themes to change سٹاپ آئیکنز، دیتا ما چکمار سنگ کرده دے آنسا کزا راشم دیتا چکمار دا آئیکن اول تجروع مورتا دا سی آئیکن میں انتخاب کو اپلائی میکو خود دا چکمار زی اس تکوم ری موفکو مرتی اپلائی اوکی، نو چکل اوز دا آئیکن تجروع ما نو بودا بانی بس افیکٹ نو گرزی که هر یو آیکن تاسو اخلي هغه باندې څه افیکټ نه ورځي. ولې نه ورځي؟ چې موږ په چینج ډیسکټاپ آیکنز کې دا چک مارک کیسه کړی، که چک مارک بیا ان کوم اپلای کوم او اوس بیک گراوند چینج کوم نو اوس په آیکن باندې څه کی تاثیر شین دي. نو دا مقصد دا دی برادرز الاو تیمز ټو چینج ډیسکټاپ آیکنز، چې کله تاسو د کمپیوټر دغه سیستم آیکنز ته شیپ چینج کړئ دي ته چې هر یو تم چینج کړو او دا چک مارک آن اوسي او تاسو راشي بیک گراوند چینج کړئ. چې کله بیک گراوند چینج کړئ نو دا ورسره دی حالت تر راځي. که دا چک مارک ان چیک کی تاسو دا چیک مارک ایسا کی ریموو کی او آئیکن چینج کی او دیو خیراش تاسو بیک گراوند چینج کوي په هغه آئیکن باندې وسه تاثیر نشین دی، هغه ما غسه په حالت کې پاتې کیږي. رازو رائټ کلیک اخم برادرز پرسونلایز سره رازو مو سره نیکست کوم دی هغه مو سره د چینج ماوس پوینټرز س آپشنز دی په دمانې وکړ کو برادرز. دا تاسو چکاری دا مو سره سدي پوینټر دی، دا چې زموږ کوم نام سره سدي پوینټرز دی. نو زه که غواړم دی پوینټر کې تغیرات راولم نو رائټ کلیک بواخلم، چیرته براشم؟ پرسونلایز ته براشم او پرسونلایز کې بچی ته راشو چینج ماوس پوینټرز ته. په دی پوینټرز کې موږ سره په دی ماوس کې ماوس پراپرټیز کې موږ سره ډیر زیات آپشنز دي. خو چې دا کوم ټیب اوپن دی پوینټر ټیب په باندې کار کوو، بټنز پوینټر آپشنز او ویل هارډویر دا موږ په کنټرول کې ډیر ډیټیل سره وایو. اوس موږ سره فلحال پوینټرز ټیب اوپن دی په باندې کار کوو. نو رائٹ کلک پرسنلائز او چینج ماوس پوائنٹرز په دغه ادکار کو برادرز. نو موږ دې موږ سره سکیم سکیم باندې تاسو کلک واخلې موږ سره تا فردر یو آپشنز راځي. نو ځکه واړم د کمپیوټر د ماوس د پوائنٹر چینج کما د کرسر چینج کما نو را وشم ته به کلک واخل اپلای وکم. اوس په کرسر ما سره څنګه شو برادرز تغیر شو کړ؟ نو چې هر یو تاسو غواړئ دا تاسو را ټایپس دي مختلف قسمه او تاسو دا څنګه کولای شئ ون بای ون پی اپلای کولای. که زه نن باندې کلیک واخلم او دی اپلای کوم برادرز نو دا به هغه عادي حالت ته راشي د ونډو سره چې کوم یو. دلته راځو بیا رایټ کلیک اخلو زم چې دا میگنیفایډ سیستم سکیم دا زما په کار دی. نو زه به اپلای کوم داسې چې کله زه دا اپلای کوم برادرز اوس ما سره دلته د دې خصوصیات دي. کسٹمائز وګورئ برادرز، کسٹمائز کی او چې دا کله بیزی وسی نو دا شکل به غوړه کوي. دا مکمل د دې خصوصیات چې کله لینک ته ورځي ایز ا هند په شکل کې ورځي دا د فیچرز. کزه راشم بل یو انتخاب کوم برادرز د دوه وګورئ چې کله دا بیزی وسی نو دا شکل به غوړه کوي. ته دې ټول فیچرز دا دي نو سره نو کزه غوړم دار څه دي حالت تراولم ما دا یو مثال په ډول سره انتخاب کړل دي
زم چې عادي حالت ته غوړم دا راولم سیدا چې د وینډو سره کوم خپل کار سره راځي هغه د ما سره راشي نو موږ سره آپشن دی یوز ډیفالټ په دا باندې به کلیک واخلو اپلای وکړو دا موږ سره کرسر څنګه شو عادي حالت ته راځو موږ سره دا آپشن دی براوز براوز کې موږ سره کو برادرس دغه چې موږ سره فلحال کوم ښکاري دا موږ سره خپله په سسټم کې وینډوز کې پراته دي که دیزه تاسو کوم کرسر غواړي دا هم راوستلی شي کلیک پہ واخ لے اپلائی پہ گورے منہ سرا کرسر سنگ شو چینج شو براؤز سر اعظم او کز غواڑم دا انٹرنیٹ سے خسرا والم نو منہ سرا تا فائل سب ٹائپ دی منہ سرا کرسر ڈاٹ اسٹیرک ڈاٹ این آئی اور اسٹیرک سی یو آر پدی فارمیٹ کی تاسو دا انٹرنیٹ سے خا دغ فارمیٹ کی دا کرسر ڈاؤن لوڈ کولے شی یت گوگل تلاڈ شو او اگر ڈاؤن لوڈ کو بہ من دتا ورتا لوکیشن انتخابو او ہمرا وصلے شو خو که زه غواړم دا بیرته دې حالت ته راولم یوز ډیفالټ باندې به کلیک واخلم یو نوی کرسر مې راوست دې زنه او هغه مې خوښ شو د مثال په ډول سره دا یو دی اوکې زه به دا اوکې کوم دلته ورته سیفاس ورته لیکم چې مای فیوریټ ماوس پوینټر زه به دا اوکې کوم او چې کله فیوچر کې راځم نو ماته به تخکاری بیا چې مای فیوریټ ماوس پوینټر مخکې مې دا نه سیف کړی دی مای فیوریټ کرسر نو تاسو دا ون بای ون څنګه کولی شئ برادرس اپلای کولی شئ زم چې دا دې ما سره راشي نو دا به دا یو راځي بیرته دې خپل فیوریټ راولي ما فیوریټ کرسر باندې به کلیک اخلي که غواړي ډیلیټ کړي نو ډیلیټ باندې کلیک واخله ختم به شي تاسو سره راشه اوس بل یو راولي ته به اپلای کولی شئ او ما فیوریټ کرسر موږ سره څنګه شو ختم شو راځم د موږ سره یو صاحب شې نور دوا انیبل پوینټر شیډو د اصل پالیسی مالیږي برادرس کدا سن ته وګورئ دا کرسر شات معمولی غون شیډو دا ادی غون شیډو دا زم دا د ما سره نخکاری اپلای به کوم داسي اوس د دې ماوس پوینټر شات شیډو نخکاری ما سره که زم به د ما سره راشي چکمار وان کما اپلای به کما اوس ما سره به څنګه کیږي شیډو ښکاری رازو الاو تیمز ټو چینج ماوس پوینټرز اټ از سیم لایک دا مو سره سیم ټو سیم د دې اپشن غون دی چې موږ په چینج سټاپ آیکنز کې لګمخ کی ډیسکس کړو که زه اوس راغلم دی ځای کې ما دا کرسر چینج کړی د مثال په ډول سره او دا چکمار آن دی چې کله دا چکمار آن اوسي تاسو کرسر ټایپ دغه کې تغیر ورته ورکوئ او بیکګراوند چینج کړي نو دا به عادي حالت ته راځي لک لک دیس بیکګراوند مې چینج کړ کرسر څنګه شوم سره عادي حالت ته راغی کنه زم نه کرسر چینج کوم دا ټایپ دی راشي او چې کله زه بیکګراوند چینج کوم بیکګراوند تغیرات راولم نو دا دی ورسره عادي حالت ته نه راځي دا چک مار به موږ دې ځنه ایسته کو اپلای به کو خو زه راځم بیکګراوند چینج کو بیکګراوند مې چینج کو په دې باندې څه افیکټ ونه غورځاو نو برادرز د الاو تیمز ټو چینج ماوس پوینټرز مقصد دا دی چې کله دا چک مار آن وسی او تاسو کرسر ته شکل تغیر کړي او بیا راشي بیکګراوند چینج کړي نو تاسو کرسر په پریویس حالت ته ځي څنګه چې د وینډوز څخه راغلی اوسي او کدا چک مار کیستا کی او کرسر تا شیپ تغیر کی صحیح او بیا بی گراؤنڈ چینج کا وینو بیا وستاس پتی کرسر باندې سے افیکٹ نہ ہو سکے کلیئر دا رازو من مخ کی زنور من سرا نیکس دے چینج یور اکاؤنٹ پکچر یوزر اکاؤنٹ بب کنڈو پینل کی ڈیٹیل سرا وایو چی یوزر اکاؤنٹ ستا ویل کی گی یوزر اکاؤنٹ پر سو قسم دے دل تا صرف منگا وایو چی دا یوزر اکاؤنٹ دا پکچر سنگ تغیر کاؤ لکه د مثال په ډول سره سٹارټ مینو ته زه راځم د یوزر اکاؤنٹ پکچر زما دا یو دی دلته ما سره مختلف قسمه شیپس دي زم چې دا یو دی ما سره راشي نو بعد هغه نه مزه لګ زه سکرولینګ وکم او په چینج پکچر باندې به کلیک واخلی اټومیټیکلی وتا سره غدي ساده یوزر اکاؤنٹ پکچر څنګه شي تغیر شي نه زه تم راشه دا چې خپل تصویر راولم نو مو سره یو آپشن دی براوز فار مور پکچرز باندې به کلیک واخلو زم دا تصویر راولم اوپن باندې به کلیک واخلو او سٹارٹ مینو ته براش اٹومیٹیکلی ما سره څنګه شي اغه دی یوزر اکاؤنٹ پکچر تغیر شي اوسي رائټ کلیک اخلو برادرز پرسونلایز سره زو او بده کی موږ سره سی ال سکیوری ډیسپلی دا چې کله موږ غواړو برادرز د کمپیوټر ډیسپلی لګ زرا زوم ان کو یا زوم اوټ کو که سمالر باندې کلیک واخلو دا بای ډیفالت 100% دا که زه دا اپلای کوم اپلای باندې کلیک واخلم یو لاګ اپ به واخلي اوس زه نه لاګ اپ کوم ځکه چې زما غا ریکارډینګ خرابېږي نو چې کله لاګ اپ شي ستاسو دا ډیسپلی بلګ زره نارمل شي هر څه بلګ زره سمالر ښکاري که میډیم باندې کلیک واخلم به اپلای کړي نو الریډي خو دا ما میډیم هغه سیدا 125% دا هر څه ما سره لګ زره څنګه وسی زوم ان وسی هر څه ما ته کلیئر ویزیبل ښکاري
کلیئر دا یو سمالر دا اول میڈیم دا او کې د شی یو نیم پی سی کی 150% هوم ورک کی ها نو د دې څخه مونږ شي کولای شو دا ډیسپلی زوم ان او زوم اوټ کولای شو ډیسپلی نه لاندې مو سره ټاسک بار ان سٹارټ مینو دا آپشنز دي دا به خیر په کمینګ لیکچر کې ڈسکس کړو.